بختانی د کاټر پنځه شي جوړول یو دا بختانه په خپل ځو په چلې څنګه دی له کوم لک سوچ نور قومونه اسمان سره ولې خبرې کوي ولې هغه کې هوش ته ته ولې تباہ خوار شي تا کې جوش ته سوډا واټر بوتل ټرک ناری کې لاندې درکې دي تا کې سټي کارخانه جوړولې شي کارخانه چلولې شي مشینرې باندې پوهېږي په لګیر کا فقیر یې خوار شي امړ ځان لوبوایا چرګ